ده الفردس دي أكتر من فردس كتير فوق. پردیس کی جانتا ہوں یہ کنا چی مسافرین په خیر راغلی او ولا غیر ته مو کړي زی ولا تاوم وا او زما لا وکو شیر شهر له خو جرازم دی ایمو تم دی شیر شهر له لازم نور یا نور شیر شهر له راځي عمان مسلم خدا سے بھی جو اچھ پلس مسلم دی رہا ہوں انہوں نے بولنا گرم ڈاکٹر سرنگی گرم گرم کر کے کوټ او بنو کرک نو نمبر 400 کې کم دی 400 کې پرانګ شامل دی اچھا چرتے تھا عمان کیا نا ہاں